Assalamu alaikum. خويندې څرنګه یې یو ان شاء الله چې شی به یو الله مو شی لره الله خويندې ورونه تاسو ټول ښه لري دا ګورو زه نن ته پخوم چپس او راجوم به دا پاس په کارنفلاور په چپس باندې په پاس خالي دړو په وچو چپسو بس دا سره پخوم بینګن پکوړې بینګن مونږ کې فرټ چې سره اصله ده خو دې شو دا مې داسې پېښه چې تاسو ته اندازه وسی دا مې داسې کټ بینګن نری بینګن دی ګورو او پېښور باندې بتینګن او دا مې ته شي د پکوړو دانه او سر مې دا اوس دنیا چې تش کار کړې دنیا ول دش به وچه دنیا ورچو مثالا مالګه او دا به بس فستکو بینګن به چې ډوبو او بس رکو ادا چپس پداسي په هو دا چپس ما دا پداسي زکه په چپس شي دي ما ویل چې تاسو ته اندازه وسی چې دا څنګه کټ کې جوړ د داسې پروفیشنل ګوره هي په مشنانو کټ کې هموش به داسې دوه غونډه بیا کټ کوي سو طریقه بس دکو دا مې تاوړې ته وړي راچول چې چپس ورواچو او پاخسي دا ګورو دا چپس مې داسې نور هغه دوه پسې کټ کړل او دا به پاسه هغه کارنفلاور مې روباسه داسې دا سوپ ته چې خلک ورشي سوپ پټینګي کله کله ترکاریګانې هم پټینګي سالن داسې ټینګ کې داسې کسټرډ باندې خو دا کارنفلاور ورته وایي دا به اوس دې باندې موږ مکس کوو چې زه موبایل چیز دا مې شکشلای مکس کړه تا وګورو اوس په دازه دا ګرمو تیلو ته ورچوم داسې خالی بس په هو به بس نورې چې شیان سته به چې شاته به اخر ته به مثاله پاچو مالګه یو قسم ونه د چاټ مساله لا کټای راځي چې تاسو پاچو دا ګورو مزدار شکشلی وجدوز د کټتی یا دا کارنفلاور چې په لګې د دې سره بدو داسې کریسپي ونده خوند کوي او دا اصل پکوړو دانه د بموش اوس پکوړو بینګن پکوړو تیاریو کو او دا بینګن مې چې ته پکای پاتو مې داسې وجدوز نری نری کټ کړ داسې ګل بونه جوړ کړه داسې ادا به ته لمدا کړه دا مالګه مې ورچولې دا دنیا دا او مثال دا ګورو دا زلم دو سره او دا چپس په اوس پاخسي دا لشکې کښلی پاخسلل دا نه ماتېږي بیا انا پس تېږي دوړېږي بس داسې کښلی کلک پاخسي کریسپي کښلی سرې دا وګورو دا مې داسې اوبه وراچل لمدسله اوس په دا دی چې داسې ډوب کو داسې بس ښکاري خو داسې مچ غوندې غټ مچ خو دا بینګن ده خیر دا اصل چپس تاسو به وایئ چې خوراک شي چې ته اوس موږ ته مچانو کیسې کوې دا مې هسې ما ویله چې اوس چې خو به وایو دا ګورو داسې دا چپس تقریبا بس ریډي دي دا پلیټ مې ورته ایښی ده چپ او ټیشو مې پکې ایښی ټیشو پیپر بس دا چوډو دا مې چوډ کړل داسې او اوس په دا پچې سره کوو بس ښه اسانې طریقې سره دواړه ډیشان دي زینن تر وشان تاسو ته دا بینګن وال دا سټایل مې هلته یو ترلید وال کوک و ایغه داسې پخې وې پنجابیانو ته خو کوکینګ شلای ورجی که نه موږ مروت خو ماشاءالله سې ساده دي خو ساده زندگی خوند کوي ساده خوراک ساده زندگی او دا چپس دي او چپس باندې به اوس دا چاټ مساله اچو چاټ مساله یا تاسو کټایي پاچو یا چشای چه پاچو خپله مرضي د پاس چې تروس یا تروسکونه خوږه ښکاري او لګي دا هغه پخېږي دا مو ګاونډانو ایسې وریجې راغلي مټر پلاو اوس خو به انشاءالله ډېر خوند وکړي موږ ګاونډان ماشاءالله زنده‌باد ډېر ښه دي موږ خپله ښه یو بس چې ښه یې به بار چوک ښه ته میلاویږي ماشاءالله الحمدلله او دا وګورو اخر لوک ښه دا لږ کې مالګه پاچوم مساله خو به واچوله خو هغه ډېره تروسکونه نه وه مالګې سره به دا لږ کې نور کښلي تروسکون سي دا وګورو مزدار دی که نه کښلې او دا اوس بس پکوړې ریډي دي تیارې دي تقریبا
بس دا اوس چونو داسې کښلې کلکې په یوه لاس خو مې موبایل نیولی ده که نه دا به ما 2 منټو چې په ولاړ شای دا وګورو داسې زبردست اچار کچپ چیپس پکوړې چاولې واه داسې رمضان نه ښکاري دا اچار واو یمی زه خو شاو توجه یم ته نه خورئ او تاسو ما چې نن سبسکرایب کو او ډېره شکریه ډېره مهرباني فیډبیک والا الله مو روغ لره دا وګورو اوکے جی اللہ حافظ خوش رہے آباد رہے لکی مروت زندہ باد